Put on your shoes. پایزار دې پخپو کړه. پایزار دې پخپو کړه. Take up your shoes. پایزار دې وکاږه. پایزار دې وکاږه. You need to understand. تا لپویدا پکار دی. تا لپویدا پکار دی. Nobody can stop me. ما هیڅوک نشي منع کولی. ما هیڅوک نشي منع کولی. Anything can happen. څه هم کیدلی شي. څه هم کیدلی شي. I have got nothing. زما سره هیڅ نشتا. زما سره هیڅ نشتا. I did not mean so. زما دا مطلب نه و. زما دا مطلب نه و. There they are. هغه دی هغوی. هغه دی هغوی. Absolutely not. د سره نه. د سره نه. As soon as possible. چې څومره زر یي. چې څومره زر یي. Buy it. دا په بیه واخله. دا په بیه واخله. I am not interested. زما دلچسپی نشتا. زما دلچسپی نشتا. Call me tomorrow. سبا راته زنګ ووهه. سبا راته زنګ ووهه. What did you even have? ستا سره ووسه. ستا سره ووسه. I don't think so. ما ته داسې نه ښکاري. ما ته داسې نه ښکاري. Sit apart. لرې لرې کینئ. لرې لرې کینئ. What do you think? تا ته څه ښکاري. تا ته څه ښکاري. Beware of him. د هغه نه ځان ساته. د هغه نه ځان ساته. I have no idea. ما ته پته نشته. ما ته پته نشته. He was behind you. هغه ستا شاته و. هغه ستا شاته و. Make yourself at home. خپل کور یې وګڼه. خپل کور یې وګڼه. Give it to him. دا هغه له ورکړه. دا هغه له ورکړه. What is this for? دا د څه دپاره دی. دا د څه دپاره دی. So that's the matter. نو دا خبره ده. نو دا خبره ده. Make him understand. هغه پویه کړه. هغه پویه کړه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.